السلام علیکم ملګرو یو ځلی بیا زما کلی کوټ لیګران فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې تاسو سره د ویډیو شیر کوو. د جمعې مبارک ورځ مازدیګری ټیم دی او موږ د خیر سره پاس کمر سار علاقې ته راختلي یو. مخامخ بالکل د چراډ غار تاسو کتل شي. نن تاریخ 30 اپریل 2021 دا تاریخ و او موږ الحمدلله نن اوله سمه روژه وه او موسم لیاز سره اپډیټ دا دی چې موسم لکه ټوله ورځ شکړه کې میر ولګي مازدیګري ټیم کې لغونده کې د میر تاو کم شي نو په هغې واجه باندې موسم لږ لکه کول وي یخ وي. خو بهرحال روژه ده روانه ده تیریږي او الله پاک دې د بقیه روژې ډېرې په خیر خیریت سره تیرې کړي. ما سره په دې موکه خټک دم دی مجید دیدی او مو یو کزن مشتاق خان دام راغلی دی. بس مازدیګري ټیم مو یو پاس کمر سر طرف ته چکر راولګو ګپ شپ به لګوو دی خیر سره او هغې نه بعد به چې کوم دی نو بیا لکه وپسی کوو. دا د کمر سر علاقه ده سپیشلی د کمر سر فیملی چې څومره په بار ملکونو کې وی یا دې ځای کې وی ټولو ته زموږ د ټیم د طرف نه لکه ډېر ډېر دوا سلامونه او بس په خپلو دواګانو کې مویه ته مویه د ټیم ته دواګانې کوي انشاءالله. مویه ټایم ټو ټایم تاسو ته پکې لیټس ویډیوز د ریکارډینګ کوو د روژې برکتی میاشت کې. دا خټک ده د خټک ده به پکې دوا سلام لکه شیر کې خټک ده څنګه چاله بالکل مخامخ چراټ ته ویلوړې اول خو دوا سلام شیر کوو بیا به ټول مسافر ته ما دوا سلام. دوا سلام نه بعد دلته موږ ډېره موږ پات دلته زر ختلې نو ډېره موږ پات مو شبې ته ماسه وو کوو زه بو ګورو ډېر موږ پاس او دا بالکل دوا سین ډېر ټټ شي وی دي ګوره. ها څنګه ټټ دي ته زسه اول دا ټولي کمرې وي خو موږ صحیح پوښتنه کوي اوس ویلوړو. ها ابودې پکې وشو کنه دای نه د ابودې پکې شوی دي د مور نه د کورونه پکې مکانونه پکې جوړ دي ډېر یا خوا پکې لاګي ګولا ډېر یا خوا لاګي نو تر اوز نه کنه موږ به دغه دای نه ګرځو راګو چا کرے وایو ته موږ تر اوز نه ته موږ په شی کا سام په خوده په شی مخ خوږي دي ګوډي کې بودي بوزو کنه 360 عمر دی په موټر سایکل بودي بوزو د ماجد په موټر سایکل بودي بوزي موټر سایکل به خزانه سما څنګه لګا نو غرزي شي خپل می نیر کې ټیګه خصلا یو الک سره ونه ما چې شکور ته شو ګيري بیر کومه وذره خوښونه وای موذره پلیته کې جوړه د موټر سایکل موټر سایکل نه خوب کیږي شیخ سلام په جواب دي السلام علیکم ټول مسافر د مشترک نه په تاسو سلام غره میټه دا کې اسې د مو د مو دیګره بدل تر تیرو کې به خیر اسه سو غره میټه او وړي کومه چکار مور کومه نن مو تاسو په کمر سر کې ویډیو فون پټي سره سو فون پټي سره نشو کرکټ سټیډیم سره دلته دی کرکټ کړي دلته مو دنیا کرکټ کړي خبر اور اور خټک د پدی بونې لکه دو اصل کې دو مشیرون کسون دي دو په وختو کې د موټر سایکل موټر سایکل نه وي نه چې موټر سایکل نه وي نو بس یو سړی عادت نه وي عادت چینه وي کنه نو هغه هغه د کتر ډیر زړه ویرګه بس هغه زړه نه کوي نو عادت نه کوي د په وختو کې د موټر سایکل وي نن به دا سبا خپل موټر سایکل ویل چې دا خو دی دا خو استوز نه دی بل سار سره په موټر سایکل دا ښه چالو کنه خدا دې په خو وختو کې موټر سایکل چې دا خو دی لکه دا سوې چې دا اوس اوس موټر سایکل زیات شي نو اوس سار سره چلی نو اوس سار سره وړي کې مو شوم ځړکی اوس سار سره نه کی ویل چې دا عادت نه دی او بل خبره دا کوم خټک دا لکه مخ کې خو به دا د چرات نه پیدل خالق خطو اپ له بوري دو اوس خدا اوس خدا سره شای لګولې نه شي وړي نو ته سوز له اپ له وړي دلې موږ په غلې په ترون شو په دې ټیم کې موږ په شپا وړه بالکل صحیح صحیح خبره او کا اپریټ می موږ خطرو ها دغه دغه لار ده مان نو بالکل او شو دغه چې موږ سر ورته پورې سړو حالت کې بلا اوس ګډ پیرا کې لار وا او بالکل شارټ کټ لار وا شارټ لار موږ پکې خطر جنگل کې جنگل نو اندې غلې بابا ته کوسي دي لکه هغه ټیم کې سختې مختې نه ویګ نه تپاوس او نو اسنه کته پوس چې تا چې زه سه تپاوس نو وځه تپاوس به نه سره نه کو کنه نه دا ونه نه وا ولادت سي او ولادت سي ګارد ورډ دې زکه دغه ونه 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 نه وا ها نو به بوري دي بالکل مو شواو پکې وکا چا بو سمونه خسته او پخو نیتا چا بو سره خسته یو او په کې سیمه کلا کلا په دې سیمه غلې بابا نو موږ پتی ګول بابا تر وون شو دسي او د خور کې پروت بالکل وو نو تاسو سره باغ ټیم کې کلی سوق دسي ملګری بدوي چې تاسو بتلې لګا ملګری وو ویلی نو نه اوس موجوده شته مړ دي جام دي دي جاوید بو امریکا کې شي ها جاوید مړ دغه مور حسین بور سره او خوان دې کا او جی دې ما ورو وای شو ما خوړید بور سره او دریشو وځه د هندور تونن بوځه تیسو درام شوي او دلما ما دی وده سي منم نو تاسو په ځون سره خوراک مروک او بم او بس سامان و مرخص ته او کده غاسي پر روان دی لا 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 موږ به سره خسي وده سي او کنه په لاره ته بیا بالته په خو به جټ جټي بوسونه ملو ویدلو جټي اس جټي اس جټي اس او بابا د خپل نو موږ کړو سو به ورو ډېر کو شور باندې بو کوشو ډېر خو خاصه وا خو را ډېر خو خاصه سو ور دی بیا غابي جټي بوسونه نو هغه وخت ته اوس را یو دیږي هغه وخت ته ویلي واز مو څنګه دی یو دیږي نه نه اوس هغه نه کنه سم لا ورتا
موږ کنټرونو منټرونو د بوتلو کار موږ مخکې کنټرونو کور کولو کوندو ایمه 150 کریا والا ورتا جی ٹی بس باخستا ها 150 یو کاست بالکل مو 150 یو واخس کنه نو سوره کنه 150 شو کنه ویلی چې تا وی بزنس کلاس کی بوتلی کس خپل تاریخ ته و تاریخ مو ترسینه مړه نه یو نیم سرټیفیکټ خو پاره ټیم ستر شه خپل کی تاریخ کنه ګوره خبره وره پانزوز به ویمنه چې زه سومره پویم ګره پس 2003 کې په 2003 کې چې کله زه کراچۍ تلوم ګره په 350 روپے ټیکټ موغستیو کراچۍ ته چې هغه 24 غنټه سفر ده او ته په 150 روپے دا خبره نه زیاتی خسته نه دا کې نشي ته دوه کسونو ورکړی وی کړی یا څو عمر ده چې څو عمر وو حاجی بدوی لوکا ګوره د کمر سر نلون دغه لوکا مخامخ د سبحان پټه د کرکټ ګراوند ډیر ملګرو بدغه ځکه کرکټ کړي وی مو د کوټلی کلانو د سړي خونی ملګری چې سمره د کرکټ لورز وی او لکه د کرکټ گیم به کړي وی نو پدغه پټی کې به گیم کړي الګ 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 جابور ته پکې دوا سلام دا وعلیکم السلام او لکه سلام مو توکو ها کلمن شو اعظم شو شوجی او ولی دا او مودوسینا ساجد دی سمره مو یا خزریات فرشیداله مو ارباب سینا خو خو بهر حال د کوم کسور نوی می چوغه سره ټول زیو تر دلته کرکټی کړي مجدیر کرکټی کړي او ګیلمن دی خو ډیلی رکھتو ګراوند ور دل جوړ نه دوه کم دا پټه ده ګیلمن دی ډیلی رکھتو آی خو دلته سپون پټه ده دلته ډیل رکھتو دا پوس د غرونه ګوره جی نېچرل بیوټی ای مجدی کړي دغه مخامخ چرات دا دی چرات غار ګوره جی صرف دی ون اینڈ اونلی زما کلی کوټلی کلان فیس بک پیج او په یوټیوب چینل باندې ای دی زی ای دی لوکی خوایس ویډیو ګوره خپل او نور ملګرو سره شیر کوي سبل شو دی پکې شوی ها دی غره چکار دی ولګو جوړي هر چکار به تنګ شوی ما له باندې بارا لوړم تاسو دی پوری سین دی زی کنيځ دو په دې وشته مې خو زه بارا لوړم د سپین پټی کې دا کونجه کې چې بیا زی جوړ کړی او جی او بس شبیر بھائی بیا خپل چینل کولو کړه دې بچی ټیم یې استلې ده او هغه ټیم غلې ده نو اول خو چې څوک دا ګوره دا پروګرام د مو کوم خپل یاران دوستانه ټولو ته دا سلام او بس دا چا خبره چې هغه ته نشدو ده روجماتی ته ټیم نشدو ده او بار مو یې دته ګړو نه ګټو په هغه یې کوڼو زیریا یې ایو آی کې دا بس یو پټه خلی او ټول ته دا سلام او ټول روجا چې چانی وری دا ټول د خوده پک په خیر سره ولې تیر کی ها داسې چې زرکون مور غستی او دا زرکون او غد به زرکو زرکی دی بس بار ما سی اوته استری وی او پرویز نوری وای نو داسې معلومی چې کنه تنکړې ده په تو مې زرکون کورو کورو ها سګي غړنګ بس ما تر مړه ډېر دا سلام سعید بھائی ته په تو مې ټول زرکون کورو کو په دې غرونو کې نو څه پکې بس مې ژوند ته شوق ته کار شوق په پوره کې بس کون دی په تو په دې غره کې ګرځي دا ګرځي مولا سه مولا سه پلوټ نه آی نه مخه مخ دې کې لګا دې نن په خیری یاد درو جامه ته ای څوک مولا سه کمر سر زاجی سوزا زابا تا یالا پاٹا پاٹا کپاری ملا تی جوڑ او پالو سو چدی نو گلو ننی ولی دی پوری کڑے دے او ڈیر فستا خوشبوئی تنا روچی و صحیح مو آغام دے او گورگوری شی مطلبی گورگوری شی وی دی شی وی او والا کا برونو نے سو کو زبردست گورگوری خدا گورگوری ہوش پا تے گورگوری شی جانا تورا ہٹک دسی خدا بری نہیں سمجھ گورگور نہ نا تو سی کلی مشرون چشتا دے ابھی منی کئی کنا نو دیس از ما ہو تو سو دا کرا جا تب کی پدی لے رسی کرا ہاں پاگل رسی وپسی مو کلا جی بس وزو مخ کے ٹولو کتن کو تا سلامونا ڈیر ڈیر
دا خیر مړه غاپ لګی دسه خبره وکي هټک نه غاپ لګی کنه هټک دا ټول دنیا ته رسې ګورګورې د نوړي غا تندور کړون تلور شمړي صاحب زګا وو دا اوس صحیح صحیح ته خپل طرف تلور شمړي منډي صاحب ته پاته ولګي او منډي صاحب ښکارې نه قصې دې سیګار قصې دې په ډېر قصې په مخ کې ټوټ راچې وی 500 روپې کیلو ده او صحیح مو جوړ شي 500 روپې جرمانه پولې ګي ګورګور باندې خیر ماما دا خوراو دی دی خیر اسرا پرویز لالا دی الګه پرویز لالا ټلیفون می دروازه نمبر دی بند یای بند کړه دا کنه ماما څنګه کړه دا کنه دا اصلي کومه چې ستنی ماشه کوله یای بند کړه ټول ستنی ماشه خاله کومه خبره وځه ویری بار ملک نه رول وځه هغه ډیر خبرې کیدا ها منی کنه منی نو یا څه چکارو لګو ماما دا خبر اورا ولګه خټګه شه په ما زیب خټک سمرا ګولی لګی تو پنځه خټک کوم ګولی کې سي بس مو یاره غلی و چکر تا او صاحب ما باندې څنګه کړو کوم کوی یو صبر وجه مو ته نو څه پوره دې کی نو ما تاسو ویلی او نو بس ماما دی وجری تر نن ته خټک د دې رسرا دی موږ په پنیات کې ټول لون دی په خو دې پرویز لالا دی لاره کې ماما دی وای چې کني روجه مو ته مو سره وکي خاله کا پروی وبم پکې وبم پکې نه چلو کې په خیره ده په خیره ستړي ماشه ګور دو سوینینګ پول ګورې دي دو ما خنه نه کیږي خو تقریبا اورل اوپر اوسې لاست ټایم مو یادې ده کې ریکارډینګ کړو او په هغه چې کوم نه نو دو تاسو دو کتل چې دي دو پوز دو شیر غونډې کې دو سفر دو شنیزیب چې کوم نه نو دي زما مشترک کړی و به مو یې چې کوم پیژنګلو ملګری نه ویل لا روا لا کوریګر نو دی پېښور ناراضي وو هغه ورته لګا دو سوینګ پول ورته لګا جوړ کړه و دې دې پوره دا پوسټ چې کوم نو تاسو له ټاپ ویني سفر باندې کې نو ماشا الله ډیر زبردست لوی دی اوس چې کوم نه لګا سیزن هم ده ګرمیونی دی نو په دې ګرمه موسم کې چې کوم نه لګا مطلب دلته کې بده پکې سویم کوي دا وبو دغه شروع کړی دی وبو پکې راونی دی او یا دې کې ډېر ټیم لګی ډکی دنه کې سپیشلی دا سلام شانی زیپتا جان زیپ متا اینڈ محمد زیپتا ټول فیملی ته ډېر ډېر دا سلام نه سلیم تا دا بس اوجرا ده جی پرویز لا څنګه چاله بس ټولو کتون کته دوا سلام وعلیکم السلام روغ جوړ آباد اوسه موږ یې روجي موږ ټیم د خیره سره او ټول پوسټ را ختلیو نو موږ انکل له کزن ته خپل پروګرام کړی و کنه او بیا دې دې ته وشتو چې په کوزي جنا اوسه یې موږ سره په بچسه ته ویل یا بخره ډیر مې ژوند ته د خټک ته ټول بشیر چکر در خطر مو ټاکته نه نو ته را مو ما مشته وي چې وسور شو مو خټک د وسو او ته خټک د ته چې تلوړ شه نه نو که خټک سی وسی بوزم په کوړی کې سی دا نو موږ په ستر زونه یو وسور شه نه نو دا په ته تنګیږي که څه چې زه خو قبل کې زه خو څه قبل کوم نه ویني دا څه خبره ده په ستر زونه شه ته سی مو یې را غتلی مړه راونو دا نو دا خټک دا هغه هغه ودی کنه بیرشتر سی ودی چې ته خټکا
ادل تنه داسی ونی ولو کنه چې ته بونس یې کنه نو خټګ دی چې بس اوس مشر سړی دی نو مور ته وای نو مو ته مې دا چې شو خیره غاب شپ بو سوال غو نه بل غاب ته رول شو کنه تو سی اواز یو پرویز نه پرویز دور په شرو دو دو ته د بیرشتر شپ خبر کړو د دو ته وږي نه ډیر غلی دی درشه سه بار راووتو نو ټیک ته نو هغه هوې چې وسور شه نو خټګ د وسوري دو پرویز ورته چې زاسه ته موټر کی بوزم دا کا خټګ اوس سیزه کول کول شورت کما درغه سو موټر دی وګورا نه نه تور کول کی بوزم تور کوي چې څوک اړ ویني نه ته خټګ دروازه ته باد لګي ما ونه باد لګي ما خو ګره مشر دی مشر دی مو درو سا کینا کینا کار کی نو سو وینځه ته کینی بچی ست یور وی آ بچو ست ټول یور وی بس وای چې مو یدل دکین نصیبا و کنه مو رغلی ست ابو منی مو شرط قتل بیا درکو دې مو بدت نصیبا و نو ویني ها هغه تو سه و ورو دو مو ته وچه شه بشیر دې خلک دې نه دي شبیر دې مشتا زکه در په ضرورت وکنه ګړوی و دې ګوزا بس دو د خیر سره نن د جمعه مبارک ریس رستی را شو وای چې ما شوم ټیم دې ازون ته ټیم نشدو دې او اوله سم روجای مو یا او بس وای چې مو چې لن برابر ما مو یا تل خبر ډیر په ټینګه باندې وای چې غنیر مو سره برو جامه ته کین نو انورم دلته کې ده انورم دلته کې ده انورم دلته کې ده بندل دې لمر اوس می وری یو وکی را غره امونه مو وری دې ده نو په بار بیا بل بار وته بیا بس دی خیر سره روجا موتی ټیم نشدو ده او ممادی چې کوم ده دلته کې بندوباس کړی ده ماجد دی بشیر خان افتاب شاه خټک ده دی انور دی سلام کوي میبل ملګری کینا ورته کې سره انور څنګه چل سلام علیکم بس مو نن روجا ګمر سر کې ده دی خیر سره پوښ او بس انګل رونی او بدلار کې چې راځي دلته نن روجا مو سموته کې او بشار یې خکوري اباد اوري او بس دین ټول موږ ملګرو ته وي خټک دے او مر دے عطاب دے مجید دے بشیر دے مشتاق دے مشتورو ته وي جروسین نه موږ سره جامه ده شنه زیب ته پکې زوی او نه که بس ته پکې نه نو ار سره ډیر ډیر اندي دا وګړه او سره ته پکې نه یاوري او نه کنا ها مطلب ګوري راځو دا دی الله په نعمتونو غوړې دی روجي برکتی میاش کې هر قسم ته پروتونه نعمتونه پروتونه په دسترخوان په دې ټیبل باندې لکه نشی خاصه په دوه روزه مو دي ټیم د دوام او زموږ ټیم د بس الله مو دي د روشي قبول مقبول دي ان شاء الله خیره سا او د کرونا وایرس بیماری دی الله خاتمه کی د جړنا رفد دی کی الله او ټول مومن مسلمانانو سمو د روشي نیسی الله دې قبول مقبول کی سوګن نیسی او د الله توفیق ورکی د روشي نیسی د دوه په مو یافار د کوم نیسی او بس ټول مسافر ته بس دا اوسلو ویډیو ګوره بدل د کی چکر ترغلی خو بعد بیرشتر سبب چې مسلمانان میمونش بیر مو دوی جنا سو فون در سو خو جنا مو سو ولی اٹک دی ولی هغه ډیره میرا بونی ثانک یو او محمد دوباسی او بس روجی مو دی ټیم دی ان شاء الله خیره سره دغه کړه هی روانه شي خوشحال شو شي خوشحال شي کړه ای ولی دا ماجی دی خوښ او سمې ته ما کوم یاد دی یاد او چمړه تنه سیم کړه دغه نشته دی نه نه خبر اوره دلته کې دوه تا شپه ته ورجې کوي چې دوه ورځې مې دغه وریږي نه نه با دغه دوی دری پکوړې وریشي بو خو کړي خو دي نه نه مړه کسام رب مخ ته شي خوړې بس دمو چې دې وګلې کله هغه خبره صحیح کړي نه هم له اون دي کړي په کله لا لګا زه لګا مې کړي مړې وایو لګا کوجا چې خیره سره کړي مې ولې نو بیا مې راو ده فلا گورنر ما ګور ورته ها شیخ نن خوشحال دی مسلم کا گور اور تھا چکڑی وہ دی دونگو نے شروع کو نہ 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 صحیح نہیں کھڑے کی اور گوری پکا جا خاطر تو زیو بول ہاں مجید دی خبر ٹیاٹ گوری خبر ہو کی بیا پہ کہتے چار کے اوپر دی بو جو ایک نہیں او کینہ رہے نہ دلتا کینہ کی دلتا کینہ دلتا کینہ دوسرے مو سرا دو لون دی ورتے خدا بس تو کینہ نہ کبھی غے نہ خری مجید نہ کی کہ مجید تے کہ مجید تا مجید ولا ولا ولا
نه تو پیور شه جک نه نه یه دکو دی نیم آقا چک تو شو یه یه ولی پیور آقا ماشاءالله جی آقا چک تو شو من دلت نه منگری دی دکیو شیرون دی خاطر دی انور دی دی بد انور ده من از خیز ما کنم روشا دوو که خا مسکی کی دا دوو که پرویز دوو نیست پلاس کی منه بس نور مارا جاو بس بس در زمان ما پکی رو دو آبو پکی دو سالم میبو گاب شب لگی لفت کنه ریکارد آپ لسا اینوالو ٹھولو تا ایمای طرف دو سالم سوک پا دیو ویڈیو گوری آقای گوری دو کلیپ گوری ایمای طرف ٹھولو تا دو سالم دیو بس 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 اگر ایچی پا نصیب که بی خطکیو دو خیرو آقای مراو دا شتلانو کنگلی بی دو سامانو جو روٹه هر سی مرا دا این دوانا ایمو تا پا گرنتی رکنی آقا انور نوسوی، دو انور نوسوی، حضر زمان امرو نوزی، خون رور سکنر نوزی نانی سکندر پریده تا، سکندر نما مخنا، پریده تا پلار را نوزی، پتاج را نوزی، کلا کلا را نوزی ممتاز دارین، غبت پتاج را نوزی و دو سکندر دو مکندر دو نوزی دو خسل بلکوس شیخ ولی دکنه یک بوین کنه تو بیاد خدا کینه کینه، پوسا خوبا کنه خدا یه، خدا یه خیر سرو بھائی امین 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 روٹھے سنگے بندوباس صحیح بندوباس صحیح چور گیا اور سو چا زیات ہو زیات تر شبیر بھائی خٹک مجید او بل خوریا بل ملگرے دا اندس پکې دا وکړم سینره ترغلی اونور خورینه منو نوستی سینره چوکون درغلی نو بس زاسې بار وته مولید مې مو سره درجا مته نو خټه خبره چې په زور مې رنه او په زور یې وځل کړه دل چا بجګاله جوړول چې په زور نو مې بس مې نوستو نو پروګرام لا تعالی را جوړ کو بس شروع جام مو ته کومو مو کو چا مو پسې وچا او د اینوري کیسه مې کوي چې سړی تلوي چې په ګرنده ته اینډونه کوم جرمه نه د سینره راو پاتې
بڑا موقع تو چھ مزور کی چانہ قزی میں بہ کنم جو نام صحیح وشتو اس تو تو گیم کتا لےو ہاں او نچے تے نرے وڑی گیم کی نانو کی نانو لو خزق بھائی موتے وچ بہ گارنٹی دا کنا تو صبر ہڑا اے تو گیم کی زور نشی جی پ بازار کی چلی دی جوال دی او وی جی گنی موسو موسو کی جتی مخ کرے وڑی وی کیش بدری لک پرتاوی کرا او تو انو نی نرا دادا جی پرتاوی بنا بنا نشی چلی دی پ پ بازار کی گیم کی وای کرنو گیم کی وای سو کی وای دو پر بازار تا بندو مگر گیم او کبان دی نو کنا ہن کو دخل بازار مزا چوس تو سخت ہاں مڑے دزنا بتا بتا بازار بار کو کاسے میں دوں دا اپنا حضور سا اپنا خود سو گیم کی وای اوس پر ڈیری رہو بس اگے کیا اپنا اپنا خود سو گیم کی وای چل امر تو پہلے کے وای والا بار خام دے وہ لمبر کی خام دے مینس کی وی لمبر بہت دیر بعد دا وہ ایک ویڈیو سدھ کو کوڑا کیم کی دے ریلی ولا تی چا پرشتہ دا پٹکا ادا جو فرنت ویلو او کارو سی جو بغٹ خبر بکا دو بگے دے بگے کنجے ما تو او سڑے ہو جی او دے موہن نو میاں دو نا غلا چھو منا ابے غلا چھو او سو ٹو ڈکس تے او بگچے کے 550 بلچے کی صرف اس کی خواہ کی دے رہا بارتر 550 تو پتہ نہیں نشتا تے پرے دا مارا بھی نہیں پرے دا مارا خبر ہے کہ بچا ہے اسی بارا اونڈ نہیں آم کے میں 450 آم کی دیکھ میں آم کے آم کے دیکھ میں 110 واپس نام کی دیکھوں دیکھ شرط نہ بھی لو فروٹی بھی لو سپیتا تے بھی لو ٹاپ کے ٹاپ شرط تو نور بھی لو کو بھی لیتا 20 ہے خسو نا 110 مارا مارا یو بو ٹاپ کے سو خسو ٹاپ ہوا ٹاپ کی خبر دا کوا یو بو ٹاپ کی دے جی میرا بھی الیکشن تو ودارے ادھر زمو سو خسو پر زور دی ودرے اوٹ نہیں سپا پر نو نو ویلو را اورے مو زنمت ری تما 202 ودر نو ولے کھٹک سپا ریزون پیو دا زپی جن ما کھٹک تو سی سی تو پھنگ کھ تو پیلا سو چھو تے تی گرا سپا تے پخال تے کا صبر تو جاب نو ما یو اخ کھ پیارے کا نا دا خیری چ دے لگا نا سپا نو نو ودر تما مو دا کھٹک سپا وے مو دا کھٹک کون میں مجبور ہے مو دا کھٹک سپا سبت تو ایدو کنجو ودرا نا 500 نو تو سر شے سبرا وای خارس کو وان گلا اسی 500 اے 500 نو میرے کرے خسی می مانا 15 اٹھو نے تو سنگ 500 اپ اسے گاب 15 سے 500 0 0 نو اپ جی نا 0 جوڑے اور سے دخ پلے لگا کھٹکا 200 اگست سا چار مو تو جدی گلی کی چالو شو چا مو تو بھی کنجو خبر ترا ہو دا بتم کو تے خبر ترا ہوس بتو ہے بتو کو شو بس پوچھا ز صحیح جو ز صحیح دی ویلی مت بنو رہی لا نہ رہو زم ویلی او بھی بری نیو بس اسی کی بس پر نہ کو من ہٹ ہے ہاں جو سنگے او ز پے سوال اجو من کتو تا پورت سوک تیرو لو یو می دوار درو لو چمو تا بوٹ رکے تا مو تا سی زاڈی وی کام نو سی دی کی نو بیا سبو تے چودو من چمو بسکٹ کو مخری شاہ نشتا اڑی وی کام نو سی دی کی نو بیا مزے بتے صحیح جار طرح کو جا تے صحیح خبر کا دے دے ڈیرو تا زور کی دے تو نہ خاندو جڑی مو تا بشرا دتا اے وے چکن دا دو تو وڑی کنے ٹیمو نے کر چمو لون کے وڑاو نے لیار تو دی پچھلے اگا میں دے دکا مو بیلا وگرا سپورٹ ہے مو بیلا مو بیم کر وے خپل کر چ بجلی میں مرست دی دغ روڈ میٹی کڑا گیس میں ترا جرو اے تو قریب کے چتم رہا سیات بیچ دے الیکشن کٹ رہا اے مو نے پتر سٹرو اے تو پدری کو نہ می سو تر کے زیتا مو تے چا اے چا ہم بھی تو مو وی تو دا تو جواب ورکا دا تو ہم بھی کو نہ مو وی کر دی ہم بھی تو مو وی کر دو چ مو تے ہم بھی ضرورت میرا سرور دی مو نے اوسا دغه سے خبر دا کھڑا کا سنگے ہم بھی مو دل کڑی گنا دغه خبر پرتی دی روسا مو دل کڑی گنا بلچا کو نہیں دل کڑی گنا تر تو پر تو بو تے چھ چھ ہم بھی مو نہ اڑی او بلے نہیں مو تے نا ہم بھی خبر نہیں کی ہم بھی مو نہیں کی دی سی انور تور تو سی پیدا ہم بھی مو نہیں کی چل کی دی زو تے دائما شی بکور ہے جتے ممبر وی لوڑ وچ اس جو سدی جوڑا کڑی وے اوری گنا ٹرانسفارمر ہوڑی او نو ٹیس پر مری رو نڑو تو بیا ہی چھا تو بھی لے چالو سنو سی چالو سنو سی تو چھ چھکرو جی چھ چھ تے بھی بتاو تو بھی چھ گئی کم ممبر تے بھی تو تکڑا کھا لے گئی غلط نو نے غلط غلط تو کو غلنو بالکل صحیح دور دورے بندہ بات بالکل کور دے کڑی کڑو لگا ولے مو لگا ولے تو دل لگا ولے سٹاپ بولے خدارا تو وے جی دو اس دو گیس بکلی تے کل رسی گیس کھڑک سے گیس رسی نو نہیں کنے پے پونو خبر مو چھ گڑ کرا سنگ مو دی دم رشی عربوں روپے ولے گی دی ارے بات خبر کم انت الیار نہ جڑو تو سے پوچھے خلیق پوچھے نہیں میں نے پوچھے خبر پوچھے بس ان پی پوچھو
نو خټک د پاډا کې ویلوړو مره خېجه ګوډی دا خایا پرویز دا یا بګی دا بس دا خټک پرګرام شو خیر سره شیخا شو پرګرام شو خیر سره زبردست پرګرام موږ خورغری او سیاسي غاپ تاسو څه کار ته لور به بار غاپ شپ تر غری زه تر قتل بس موږ جوړې موږ اواز وری دو شو شو خیر سره بس الله دې دغه وخت نور ار ار ولی دغه سی بالکل چې پسټ او تروغو ټول نه خدای پسټ روغو سکندر بګی کوم دین ورو سکندر پیدا الله دې تو جوړه کې راخل بولی چې تر پرګرام وشته او کې ټول نه خدای په ګرو جوړ سو دی امين امين ورا کدا غته نه نه امين بس بل وخت بشي ځا بل وخت بشي ها دا خبر اورا اوس ماما پکې وي بیرسٹر ما چې کني بس اوس بو لګ روټه موټه مو کوړه د سویمینګ پول کې بوله ټیک ټاک په مالا سو کلومبې نور کوزي جي او خپل هوجا لومبې سو نه پر وجه نه په مالا پول موړ شي دا گیم کو بس نه ملو دا گیم ټاک کول ته ور ټوکا انورا پہلا سٹور بھی تو دی کٹ کٹی نہ ہوئی شو بھائی کٹ کٹے شو صحیح صحیح کہ نہ مڑا سلام علیکم جی کی ہونا اور سلام نہ بعد جب خبر مشکل روزا مو تا کٹولو شب خیر خیریت سرا پوس کمر سر کی انکل دولو کون تیری دو بلیا رہا تو وہ روزین نے مو روزا مو تا کی منم میرا من نہیں او مش پہ کی خپل ڈپٹی سے سجاؤ گا اور ویزم پہ کی ہو کٹولو پہ کی خپل ڈپٹی سے سجاؤ گا او بس یغی نه بعد دو دنوس یو غاب شپ لګو خټک درغله او خټک دته مو یو لګر او چچا ته سفارو نو بس ما جراسان نه لیو ولګر جام ما تا نورول نو بس غاب شپ ته مو کینو ولې دغه دی وې خندولو
او خنده به نو څه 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 چل دیو غاب شاب غاب شاب غاب شو او دې څه کې همجا دې څه کې همجا روزانه وکړه او دا خبره په چورتا وره وکړه او دې څه کې همجا روزانه و سوک سوک ز پرویز او انور بھائی او خواب او انکل ټیک شو او بغیر ټلیفون نو سوک په ټلیفون نو سوک بس دا اوس لګ دا سینې شمله خو بس دایمو یو نه پکی خیر دې بغیر ټلیفون بغیر ټلیفون نو سوک نه هر وخت نو سوک نه دایمو دې نه بس او چې نی ویل نو بیر اوسو نه خو نو سوک نه چا ورته رینګ ورو ولو Но так ты его склювали, ты это хпал зеля, три зеля, да потом не вылетели дичь родли. Да ты чай лек, на. А? Ты можешь обиры ровера вали люники. Да что ты здесь, а вот ты за меня. Да, вы хабар, потом хабарил. Бас, по диму кабане, по ругром, инча на хера савушу. Бас, мы не таки рагали, вали, кем не чакар, мы легали, мы уж так увидели, как нельзя себе пост, камар сартер, то бы чакару легу. Вакин чаво гоне лаги, клики чилон дизе, хоса воне лаги, лоу. Сатай самантана 2000 фут булен, дей кию хера са. О, сигандар мусра по диму кабане, ностер дур малгри ди. او پروگرام مو شو انور د انور د خدمت سره انجام کولو موش په خدمت کې حاضر وو بالکل اول نه کتلې او هغه نه راواله مو شاګه دا کاوه ته کاوه خیره ها ها بولونه مې ورو مو لاند کول بو سامه ما کینا او ولا ولا هوسا هوسا کنه ټرک تیر وسته اجا یو ولته د کټرکی راو کټک دتا دی شپړاله کټک دا کټک د ورګوري شيخه کټک د ورګوري چې څه شه ده دا شيخه بسم الله بو سلام الله سلام بریده باز بسم الله کټک دا کټک دا کټک د ورګوري کی د پدې چې موږ ته ویل کاوه غوږه وره کاوه د جېلی می درولې او پاتې نه درېدلې ځکنه درېدلې دوه موږ وګورې نو هټک دا څه شه ده هټک دا لکه تاسو سره خپل مخ راوړی دا څه شه ده هټک شکر کوم نشته نه شکر کوم نشته شکر الحمدلله شکر مې نشته پر پښې مې شکر مې نشته پلوچو اده زه بار وو لندرا ورا پروپس میکو ویلی انورا کینا خبرندو یس سکول کی به خبر گیری اونای دی بده بروسی مش کولوند دی لوکلی تا کلی گسکین ماکه شکن دا نخرم وانت پرمیزا مولا ماکه شیرا کولاچ پرمیزا نخرم کنا مولا نخرم وان میخلی دا تر پوسی دم کنا چې تا نخرم بزل نخرم نا با خټک پی دی غاو زبر پسامینیا ته مو ته تو کلی لغلی نا نا زبر پسامینیا زوره مولا خو غرا وتر خطری وکړه دا شبیر ته ټول ته وو چې نه واخلو اپ ته پاس نو دلته خو سور کې یو خو باندې لګی دی غل کی دی یا مخ کې په تو جوړول بازار کون سره او وښې نو به چې موږ یو پښو بده بده دا ویلو او اور زم دا ویلو چې بده دې موږ به موږ له سم چې وای نه موږ به تاسو مو سم وته به نو دې پرې سم مو ته مو بات کینو چې نه بات مات نشه نن وځه تاسو موږ سمو ته به خپل پروګرام شو خپل خسته پروګرام شو دا غسه پروګرامونه الله تعالی ولې کله کله دې زیر درې دې پاس پنځر دې پاس ټول له خدای له جوړ پښتو باندې روغ جوړ سوتي امين زه دې چې خدای پاک دې مسافر او د مشتن نه نسخه نه دې مشتا دې مسافر ځان پوي کا هره وسړي په کلی کې په بار کې ټول مسافر ار ګډ کې پروت ته څنګه دا بیماری دې خدای خاتمه شي دې خدای دې کله کله بیماری نه سي امين غرو شو ته دې کی اپ امين ټول خالي کې ټینشن کې چول دې امين نو دا څنګه نه اوسه ته خبر شو څنګه نو دا څنګه نه ارسته باندې جی بیا نو پاس باندې جی کو باندې بیماری نه دا غي انډیا په سلام کولو په مسلمانانو په کشمیرونو غریبانو دا خدای پوګیر کو او څو کې کشمیرونو ته زره کې جلس موشه دواګانې کوي هغه ته کوي څومره دا بیماری ډورې شي زه ته چې پټ پټ دا وګه چې دې دې په نورو سره اوه
خونده او خونده او خونده تو سے باغ میں رزا گا کڑی زلمونا در گھر زلمونا پکڑی دی او مندرون ٹول باندھی جو کلو دی ابلس پک ودو پال کی کلا جو صاحب پنڈت ہی ہو دو پال کی ودو انڈیا کی پولیس ولا بول نہ تھی کنا نا پنڈت مندر بند کڑی تو تو پنڈت کو نہ پتہ ودی نہ کی پال کی ابو دو متن میں کوٹ کرتا ہوں جو خیام پنڈت نے بھی مشر جی آغا ودو پروگرام کی جگہ نے سٹ پوری کرے لکه مو یو غوچی نیکو کی مولانا سی پی دی خو بوتون دی هغه پندت دی خو بوتون بھی کنا داوا او تو کی جوړه مری کی جوړه سیم کو نی وځ سارو تو شو شګن جوړه مسوري قبول کو اته نو چا بار ته برګیا چا وره بوتا غټ بوتا وړخه مت کھڑی و بڑے په کې رورو ہندو هغه غټ غټ هغه تڑا با پته برګی و وره بوتا غټ چې تاسو ته لګای سوال قبول بوتا بیماری او تو بوتا او مورې په زړه بیماری په راشه انور کنه خټک دتا بس دو انور دے او بل انور دے ان کوم نوسته او هغه مشتاق دے شیخ دے بشیر دے دو سکندر اورغله دے سکندر هم نوسته پیرا دا سلام پکې وکا مو پکې پیرا ول کړه نخره بیا وکړه کته و مو فلسو وکړه فلسو وکړه کسه ها کی دی شي تو دا و قبول شي الله دې قبول کړي خو دې کوم جه خټک مو انور دا به دې ویل نه دی خو دې مسکه مرو ته اوچته کی ول زونته بل سے برغلے نال تے کمڑا نال تے لیٹ بے روسی کیمری کی کرا دا چی کی نہ نے سبرا او کا تو کا لگا مو کوئی کھٹک مزہ زے گری میں پتہ کھٹک سی بس اگا بھی گا بھی گا بس لگا بس تو انور ہونی نا تو کدا وکا موج بامین کو تو کدا خدا تا دا وکا موج بامین یو کدا وندر سی زب کدا وکا مشه شری کنانو دغه ګوره کوری دی دی موج بامین کنا دا کوری دی زکو نا ته مشه شری کټک دا مشه موج په سند دا کنا مړ مشه صحیح وی کنا ته موږ هغه ګوره کوری زوت پوی خنیمت او کنیمه باو ابل پکیس خونه کینو نیمت او کنیمه باو ابل ابل خو پکیس تکه ونه تو پزړه کی چې سوی آتاو او پزړه کی چې سوی آبو چې مو پزړه کی وی کنه ها وای یاره خو نور غار کچی بس امین یې کنه نور امین دی کون دی اوس پکیا دا کته او کیو موږ به وینو سیا کنه سب کې وې مړه دا که چې سستو وی چې انډیا دا مو پکې وې او دې اوس مو یو دې چې دې پکې وې وګړه دا نور ته پکې سوی دا او نمکه جره مکه جره تر مشکی مشر وینو چې تا وینو موږ بدر پسې خدرون امین وی ورا اوس دې کې سری چې ته اوس یې جگہ ته وې اوماته وې دته بیا سکندر ګورا سکندر نو ګور زمرا غانو ګور صحیح جامه ویل کا صحیح سبا کې ګور ګور دا اوس سکندر لو کې اوس کنه سکندر پتا کو ته مو ته سکندر پتا مو ته نو وا مو ته جمعه کې اوس پتا وړي دا ها او صحیح جامه ویل ازا ځه شو بزا څنګه صحیح آیا چې خدای ورکار کېږي ہاں مودا پکڑ دے خبر ہے پسیو کہ اس بلمبر نمبر تو کٹول تھا جی کیسا اٹک جی انڈیا مودی بسم اللہ الرحمن الرحیم انڈیا تے ہم کشمیر دا کشمیر تو سی فری دے ہاں زلمونا فری دے زلمونا فری دے تو اس نو بیماری ختم ہو مجھے دوا کو دیا مجھے دوا او زرا صحیح ہے چاتے ہے چاتے ہے اس مجھے انڈیا ولا تھی او کنے فری دے نو یا اللہ نو بھائی سر تو تک بھی کاوس کنا نو تو نہیں جدا ہو گا ما تو چے کنا تو چے جنی بھی اسا نہیں جدا سب نہیں نہیں سنگا سبا کدی جو سنا دی سو جی کتے نبر بیسن نو بیٹھ کے بات کو کنا وہ نہیں نہیں جی تی ہویا کنا اے بھگا تے پتہ کی استاد سس جا میں تو تو خوب مش کی کنا منبر نو مش تو پچھا کھا گیا دل رولو کنا راجیو گاندھی راجیو گاندھی
خزا خټک د دې د ملګرو ټولو غاب شپ خو دغه غدینه غره دوه واسه ټوکی ټکالی وی غاب شپ غاب شپ واسه یو ټیم کې راپوس کو تاسو مو بګی کلیپ ریکارډینګ وکړو غره مو یا به کا غلطی شي وی د ټولو مو یا سوري او بخانه وو زکه او خټک د بسو بیا بسو زکه چې زبرټو مو زړټو مو سفر تبه چې به یو مطلب به دا وصلو مو نټ کړو تا وعلیکم السلام مو چې غابل غره خپانه شي او مو پیګو د تاسو د پوره دغه تاسو غاب شپ واسه تاسو نه خیر کې پته یای اخر کې کیمرا من دی ته یای او واش واه اوس بیا به چې بیا تو سوال دایا ما انڈیا بچوتے ما او سو وزیر اعظم تے او جے تو سے کچتو سے کشمیر سے زرمونا کڑی تو سے زرمونا پرے دے مسلمانوں نے مسلمانوں دی یا سو پرے دے او ٹھیک ہے تو سب دواگونی کی غبت کی تو سے تا پرے دے عمزا کا تا پرے دے بیماری دے نال پو کھپل اوچتی اللہ لوے بچو دے او سب تو سے کوئی بیماری خاتم کی بالکل اس نے بیماری خاتم جو سے غرض بڑے میں بے خیر میں بے زرمونا کے دایا خو خال گزار دے دے خال گزار دے او کنی پری دی نو بیا نی پری دی یا اے کوپیرو کوپیرونی ګور ال تعالی باندې دموندې څنګه ال تعالی خو په دکړی کنه مخلوق ته او مخلوق د خمانه کنه بالکل خوش وی یو زره ټول ځل په مسلمانانو لګا ټول ظلم دلری کمړا دی دا او ټیم کې ته جې دی کمړا دیپل په دا او کې دیپل جې دی ورکی چې مړې ته ځي کنه واخره پېږه نه خاطر سوچ دا خټک دا مړه پرې دا غنه سو وړه خټک دا هغه انور ته وختي رسې پوس نوسته ټول او دې چې خدای په کتاب مسلمانان پرې دی کشمیر سپه لګي دوسه نه تر دې بیا غابوزي بیماری ته نه بوزي بالکل او کپري نه شو څنګه کپري نه شو کپري نه شو بازار په نورو زیاتو امين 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 غلطی شی موفی غوڑو اور خستہ خبریں موگی لا بریدا بریدا بس خټک د نمبر ټول ته دوا سلام نه نه بس خټک د خبر ټول کتون کوتا او بس روغ جوړا بود وسې د خیر ته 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 نه نه غوړو بس ته واه سکندر ته ټول ته ټول د بدو سلامونه او انکل د ډیر امیر بونی نو پروګرام په بورا کې د سی بویر شو بعد به مو یو وزو دی خیر سره ماما بس غاب شپ بوله کیدو ته سې ډیر امیر بونی ته سې نن رولې مو سم ورجا مو تکا خ غاب شپ مو مشتو خ اوټه مو خړه مونز مو کو او بیا ډیر ډیر مېربونی او ار کړه روسه ښه ډیر مېربونی مو مای ته سوم چې مو یو ته مدام رمې مستر او انور بوي سه جاله څنګه جاله بس ته مسوره جوړې بس ته مسوره ما بیا خو په شپه ورځ دې ده کې او ټول ته سلامونه او بیا اوسي اوسي اوسه او بخا شادر ابي بوي ترا غلي ډير ډير ما شاء الله شيخه نرو تي در بوي ذات مو يته بري غاو کو پوشو ار کلو روسه سوبا بيدا يا جي ما سوبا ما اجا خبر در کاټ گئی خبر نه لے لو انا مو شتاکا يا ده ولدر يا زارا سا يا سكو حاجی بس مو جرونگی کو دی خیر سره دغه لون دی کدی طرف تاسو ټول کتون کو ته موږ دی طرف نه ډېر دی سلامونه ان شاء الله کوشش به بیا کو په خپل نت ورک باندې وته ستا دا ریکارډینګ پیش کو او بس بیرستر اورنگزیب مده زین اوس موږ روان دي کو دی وجرینا اجازه بخلو بیا به روز تراغ پورې الله حافظ الله پامون Thank you.